الرحمن الرحیم. نن به مو ایلیمنٹ کمپاؤنड او مکسچر باره کې ډسکشن کوو. ٹھیک دی. نو ایلیمنٹ څه ته وایي؟ ګوره جنرلی موږ داسې یایو چې ایلیمنٹ هغه یو شی دی چې هغه پیور وي، یو شانتې اټمونو نه جوړ وي او مزید دی سمپل کیږي نه، داسې چیز ته موږ ایلیمنٹ یایو. کلیر؟ او دنیا کې 118 ایلیمنٹ دي، 118. په دغو 118 ایلیمنٹ کې 92 دا نیچرلی اکرینګ دي، قدرتی طور باندې دنیا کې موندلی کېږي، او باقي چې کوم په دې کېږي 26 دا ساینټسټو یوزنګ ریډیو اکټیویټي میتھډز، ریډیو اکټیویټي پروسیس، هغو سره هغه طریقې استعمال کړي دي او هغه ایلیمنټ یې سینتیسایز کړي دي، جوړ کړي دي. اوس کتاب والا څه وایي؟ دې طرف ته لږ تاسو توجه وکړو. یایي چې an element is a pure substance. یو ایلیمنٹ pure substance دی which cannot be split up into other substances، چې هغه سپلیټ کېږي نه نور سمپل چیزونو ته by ordinary physical or chemical process، یو عمومي فزیکل یا کیمیایي پروسس سره نور سمپل کېږي نه، داسې چیز ته ایلیمنٹ یایي. ګوره د دغو مطلب دا دی چې ګولډ فار ایگزامپل ګولډ یو ایلیمنٹ دی. کلیر؟ اوس څنګه به موږ دا وایو چې دا مطلب دغه ډیفینیشن به موږ څنګه جسټیفای کوو چې دا ګولډ یو ایلیمنٹ دی، مطلب دغه ډیفینیشن ورباندې جسټیفاید. نو دې دپاره تاسو سوچ وکړئ که نه، فار ایگزامپل که چیرې موږ پیور ګولډ والا یوه ټوکړه والو که نه، څه هم والو، مطلب یوه ټوکړه دا پیور ګولډ والا ټوکړه موږ واخیسته، دا پیور ګولډ دی. کلیر؟ اوس دغه څه ایلیمنټ از پیور سب، دا به پیور وي. پیور مطلب دا دی چې دې کې به یو شانتې اټمونه وي، یو شانتې ذرې به ورکې وي، چې کوم شي نه جوړ شوی دی که نه هغه چیزونه به یو شانتې وي. په دې خبرې باندې ځان پوه کړه. دا کوم پارټیکلز دي، فار ایگزامپل که دا زه میګنیفای کوم، دا کوم ذره دا زه کوم ټوکړه ما اخیستې دی، دغه ټوکړه زه میګنیفای کوم، یو لویه ټوکړه داسې ترې جوړه کوم، داسې لویه ټوکړه ترې جوړه شي، دغه شانتې ټوکړه ونه جوړه شي. کلیر شو؟ اوس دغه ټوکړې کې به اټمونه وي، دغه کې به اټمونه وي، او ویلې به وي ځکه چې دنیا کې هر چیز د اټمونو نه جوړ شوی دی، هر چیز د وړو وړو ذرو نه جوړ شوی دی، هر چیز د وړو وړو پارټیکلز نه جوړ شوی دی، داسې وړو وړو اټمونه به ورکې وي. اوس ګوره دا اټمونه چې کوم ما جوړ کړو، دغه اټمونه ټول یو شانتې دي، دې وجې نه مطلب مو یې دا فیور دی. بیا چې which cannot be split into simpler substances، دا نور سمپل کېږي نه، سپلیټ کېږي نه. ګوره که دا ټوکړه مونږ اخیستې دی که نه، دا ته سپلیټ کې دوې ټوکړې کې، نو دغه یوه ټوکړه شوه، دا بله ټوکړه شوه، دا ټوکړه بیا ګولډ دی. نورې مزید ورکوټه کې دومره ټوکړه ته جوړه کړي چې آخري نور نه تقسیمیږي، یو ایټم ترې جوړ کړي، بیا هم چې کومه دی دا تاسو سره ګولډ دی، دا مزید سمپل کېږي نه، ګولډ دی، نور بل څه ترې نه جوړېږي. د دې په تناظر کې تاسو یو بل مثال وګورو، لکه یو ګیلاس کې ته اوبه واخلې، اوبه راواخلې، او اوبه ګوره هره ذره H2O دی، H2O هره ذره H2O دی. اوس دا شی دا چیز ایلیمنٹ نه دی، دا ځکه ایلیمنٹ نه دی چې دا چیز دا ډیکمپوز کېږي، دا متېږي، نور سپلیټ کېږي. دا چې ډیکمپوز شي، دا چې سپلیټ شي، دې نه هایډروجن او اکسیجن جوړېږي، دې وجې نه دا یو ایلیمنٹ نه دی، دا H2O اوبه. او ګولډ یو ایلیمنٹ دی، وجه دا دی چې دا سپلیټ کېږي،
سپلیټ کیږي نه. ګوره مخکې سوچ کوه. مثال درته یایي. فور ایگزامپل gold is an element. gold یو element دی and can never be converted into other simpler substance by ordinary physical or chemical reaction. او دا کله هم نه تبدیل کیږي بل سمپل چیز دا. ګولډ نه سمپل چیزونه نه جوړیږي چې ګولډ نه سمپل وي. کمپلیکس شیان جوړیږي ترې. ګولډ چا سره ریاکشن وکړي، چیز سره ریاکشن وکړي بل چیز ترې جوړ شي، خو دینه سمپل چیز بل ترې نشي جوړېدای کومې هم طریقې سره هم نه ordinary عام فزیکل طریقې سره نه کیمیکل ریاکشن سره. The fundamental unit of an element is an atom. د بنیادی چې کوم اکای دی د یو element والا هغه atom دی. Scientists have discovered approximately 118 element. ساينټیسټو معلوم کړي دي. ګوره ډسکور مطلب دا دی چې اول نه موجود وو، دغه معلوم کړي دي 118 element معلوم کړي دي out of which 92 are naturally occurring چې په هغې کې 92 قدرتي طور باندې دنیا کې واقع کیږي مندلی شي. while the rest have been artificially prepared in the laboratory. او بقی چې کوم دی rest mean یو د rest مطلب دی آرام، بل مطلب دی بقی. د بقی چې کوم دی artificially prepared in the laboratory دا لیبارټري کې لیبونو کې artificially prepared شوي دي، مصنوعي طور باندې جوړ شوي دي. خپل ساينټیسټو مختلف ریډیو اکټیویټیز میتھډ داسې نه دي کړي چې څه شی میلاو کړي دي. ګوره لکه پر ایگزامپل مو اوبه راوالو دینه مطلب هایدروجن اکسیجن راوالو دینه اوبه جوړیږي مطلب یا مختلف. نو دا داسې چیز نه دی کړی چې مطلب دا دوه ایلیمنټ میلاو کړي دي دینه دریم جوړ کړی دی بل ایلیمنټ نه جوړ کړی دی. دا داسې کار کیږي چې مطلب اوس 92 باندې ګوره یو ایلیمنټ دی هغه یورینیم دی، ٹھیک دی. نو د یورینیم چې کله مطلب نیوټرون دی باندې بمبارډمنټ وکړي، نیوټرون به دې ته انټر شي. نو نیوټرون چې کله یورینیم ته انټر شي نو دینه به پروټون جوړ شي. او چې پروټون جوړ شو نو دا مطلب اول نه پکې موجود 92 پروټون وو، بل نیوټرون چې مو ورګزار کړو نو هغه هم پروټون جوړ شو 93 پروټون شو. نو دا مطلب ट्रांस यूरेनियम यो एलिमेंट जोड़ शो बल एलिमेंट थे मतलब न्यूट्रॉन मू सर मिलो को दी यूरेनियम सरा दा एलिमेंट में जोड़ को इससे आई इट्स एलिमेंट्स आर मेड अप ऑफ पार्टिकल्स एलिमेंट्स पार्टिकल्स न जोड़ शवी दी जरूर न जोड़ शवी दी एन एटम इज द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट और यो एटम चिकुम दे कना आगा द यो एलिमेंट वाला तुलना वर्कुटी smallest particle the tulna warkuti zara de that can take part in a chemical reaction या chemical reaction के हिस्सा आली मतलब ये element ची chemical reaction के हिस्सा आली नोगा द atom पर जरिए आली मतलब atom ची कुम दे सही representative particle दे यो element वाला जगह reaction के हिस्सा आली गैस वही मह के वही each element consists of only one kind of atoms इंतहाई अहम खबर है ये टूल सूरा एलिमेंट्स थी कहना हर यो एलिमेंट each element मतलब हर यो एलिमेंट consist मुश्तमिल दे यो शांति एटमुन बंदे मतलब गोल्ड वाला एटमुना अलग किस्म दी द आयरन वाला एटमुना अगा बल किस्म दी द गोल्ड ना अलग दी बदल दी او د کاربن والا هغه نه بدل دي د هایدروجن والا هغه نه ډیفرنٹ دي د نایټروجن والا هغه نه ډیفرنٹ دي مختلف الیمنٹ والا چې کوم اټمونه دي هغه یو بل نه ډیفرنٹ دي د پروټون په بیس باندې د الکترون په بیس باندې د نیوټرون په بیس باندې د نیوکلیس په بیس باندې مزید یې کنا atoms of a particular element are same to each other but different from the atoms of the other element. Atoms سکوم دی کنا د یو خاص element والا غو یو شانتی وی یو element والا خو چې بل element ته وګوري دا غو والا اټمونه به بدل وی د دې element نه لکه ګولډ والا اټمونه ټول ګولډ element یو رواله 1 ګرام 2 ګرام یا 1 تولا 2 تولا یو ګورای یو توله کې تقریبا 11.6 ګرام ماس ته د یو توله کې به ډیر زیات په لکاو کروڑاو اټمونه وي د ټول اټمونه به یو شانتي وي او ته بل طرف 11.6 ګرام آیرن راواله یو توله آیرن راواله
نو هغه آیرن چې کوم ایټمونه دي هغه به ټول یو شانتي آیرن په شانتي وي، خو د آیرن ول ایټمونه به بیخي ډیفرنٹ وي، بیخي به مطلب یکدم به ټول به ډیفرنٹ وي د ګولډ والا. کلیر شو؟ دا خبره یاد ساتئ. یو ایلیمنٹ دی کنه هغه مو ریپرزینټ کوو سمبل سره، سمبلز استعمالوو. ایلیمنٹ چې کله مو ریپرزینټ کوو هغه د لپاره مو سمبل استعمالوو. نو دومره نوم لکه هایدروجن دی پورا هایدروجن نوم نه لیکو، یا مطلب برون دی یا کاربن دی هغه پورا نوم نه لیکو، هغه ولا مطلب یو اولنې ټکی راوالو، هغه اولنې ټکی چې کوم دی مونږ لیکو اخ په ترو باندې مونږ یې مطلب ډیسایډ کوو دا مطلب دی ولا یو سمبل دی، یو نشان دی. دا نشان چا استعمال کړی ګوره 1814 کې 1814 کې برزیلیس دا یو ساينټیسټو، ډیر مشهور ساينټیسټو، دا برزیلیس ډیر تکړه سړی و، ډیر کار کړی دی ساينس کې. دی سجیسټ کړی دی دا سجیشن دی ور کړی او مشورم دی ور کړی و دی سمبل استعمال کړی و for representing elements element represent کول لپاره with symbol سره. The shortest name or symbol definition the giveaway, the shortest name of an element is called symbol. The shortest nama چې کوم دی کنه دا element ولا دا symbol یای. In most cases په زیاتر کیسونو کې the first letter of the name of an element is taken in capital letter as symbol. په زیاتر کیسونو کې چې کله یو element نوم دی کنه دا ولا اولنې هغه خلو ټکر غلو لکه دا ګوره بوران دی نه بي راخستی دی، کاربن دی نو کاربن سی سره ریپرزینټ کیږي، فلورین دی نو اف سره ریپرزینټ کیږي، هایدروجن دی هایدروجن اچ سره ریپرزینټ کیږي، اکسیجن دی اولنې ټکی راواخستو نو اکسیجن او سره ریپرزینټ کیږي، نایټروجن ان سره، سلفر اس سره، الومینیم د لپاره یو باندې کار نه کیږي دوه مره واغستو نو ای ال الومینیم، نور هم لګ آسان شو. کیلشیم سی ای کیلشیم، میگنیشیم ام جی میگنیشیم، نو دا شانتي مطلب مختلف راځي. نو یو لیټر استعماليږي. Then the initial letter is in some cases where the first letter has already been used کچېرې اول لیټر استعمال شوی then the initial letter in capital together with a small and other letter from its name are used. نو بل اولنی لیټر سره بل هم ټکی استعمالیږي یا سره نږدې جوخت ټکی استعمال شي جیسا کې الومینیم کې دی یا کنوي نو جوخت نوي نو دې سره نور پورا نوم کې چې کوم بل لیټر وي فور ایگزامپل ان میگنیشیم نو میگنیشیم کې مونږ ام جی استعمال کو بنسبت ام ای دا وځو چې استعمال شوی بل الیمنت لپاره نو ام جی مونږ استعمالو. کلیر شو؟ نو دوا استعمال شو. نو a list of a name of symbol of some important element is given in the table 1.1. دا یو لیست در کړی دی ګوره دی کې چې کومه تا ته ښودلي دي چې دا مطلب کوم ایلیمنټس دي. کلیر شو؟ نو دا ما یو ګزار ایکسپلین هم کو دوباره ایکسپلین کولو ضرورت ما خیال دی چې نشته دی. ګوره دلته څه ایلیمنټ داسې دي که نه دغه ویایي some element symbols start with their Latin or Greek language name. Some element داسې دي چې هغه چې کوم هغه دي که نه هغه لیټن او ګریک نه شروع کیږي نو هغه والا لیست هم در کړی دی ګوره دا مطلب ایلیمنټس دي کې انټیمني دی د دې دا انګلیش نومونه دي دا انګلیش نومونه دي چې کوم پیریوډک ټیبل کې استعمال شوي دي عام طور باندې چې هغه کې ګوره انټیمني دی د دې دا انګلیش نوم دی نیم اف ایلیمنٹ دا چې کوم دی دا د دې لیټن یا ګریک نوم دی زیاتر لیټن نوم دی ګریک ولا نشته پکې خو خیر هم بیا د مرخصتي کتاب مطلب وایي چې لیټن او ګریک دواړو دي خو دا مطلب لیټن نومونه دي. انټیمني دوباره سټیبیم دی چې هغه ایس بي دی، کوپر دوباره کوپرم، ګولډ دوباره اورم، آیرن فیرم، لیډ پلمبم، مرکری هایدروجرم، potassium, helium, silver, argentum, sodium, natrium, tin, stenum, tungsten, wolfram. The symbol is stadium the para SB in antimony for antimony SB, copper Cu, gold Au, iron Fe, lead Pb,
مرکری Hg یعنی هایدروجن نه راوچت کړی دی. پوتاشیم K، سلور ارجنټم Ag کلیر. داسې لیست مطلب جوړ کړی دی. نو دغه یو هغه د ترتیب یې ورکړی دی. مطلب دغه د اخري یو ټاپک دی سوسایټي ساينس ټیکنالوژي کې یایي که نه دا څه وایي elements are the building block of all the substance that make up all living and non-living things. element چې کوم دی کنه دا building block دی د ټولو چیزونو والا either هغه living organism دی که non living organism دی ټول چیزونه مطلب element نه جوړ شوي دي. د 92 element پکې شته دي either in pure form یا مطلب mixture چا سره مطلب compound جوړ کړی دی یا مطلب mixture form کې مختلفو شکلونو کې منډه کیږي پای جاتے ہیں. careful observation یو محتاط observation که مونږ وکړو په physical world د جسمانی کومه دنیا مونږ ګورو نو ریویلز دی نمو تا اندازہ کیگی پتہ لگیگی. ریویلز یہ ہمیں بتاتا ہے that matter usually occur as mixture. so matter زیاد تر دے کنا دا mixture فارم کے دے. most of the component of these mixture are element and compound. اور دا کم mixture دے کنا دی والا زیاد تر کم component دی اجزائی دی حصی دی اگا element او compound دی that exist as molecule چی اگا دی molecule شکل کے مندیشی. ایر، هوا، واټر، اوبه، کلی، خاوره، خاټه، پټرولیم ګوره پټرولیم پټرول ته نه وایي پټرول ډیزل او دغه مطلب نور چې کوم تارکول وغیره دي روډونو وغیره کې استعمالېږي د ټول پټرولیم کې راځي ګریس دي او نور مطلب د خاورو تیل پکې کیروسین آیل د ټول پټرولیم دي میکسچر اف ډیفرنٹ ارګانیک کمپاوند دي. کول کویلا دی روک تاړه کاڼی ارت زمکا دا ټول کوم دي دا ټول ار میکسچر اف نیومرس کمپاوندز دا میکسچر دي د ډیر زیاتو کمپاوند والا میکسچر دي. living things contain thousands of different substances. living things چې کوم دي کنه دا مشتمل دي different substances ډیر زیات چیزونه such as carbohydrate چې هغه carbohydrate دي proteins دي ګوره fats دي د living organism کې منډه کیږي lipid دي DNA دے ڈیآکسیرائبو نیوکلیک ایسڈ which is the heredity material چې هغه مطلب مور پلار نه بچو ته کوم کریکټر ټرانسفر کیږي د ډي ان اے په تھرو ټرانسفر کیږي نو دا هغه چیز دی نیوکلیس کې موجود دی آر ان اے دی رایبو نیوکلیک ایسڈ دی او ایٹسیټرا وغیرہ وغیرہ. all these substances are molecular in nature. د ټول molecular in nature دی مطلب د molecule په شکل کې منډه کیږي په دنیا کې.